نن به دا ویډیو خاص د ټایم باره کوي. صحیح دی انشاءالله. اکثره ډېر ملګري نوي اکاونټونه جوړ کړي او هغوی ته زیات مشکل وي چې دا ټایم څنګه برابر کړي او ما سره کله سیګنال اخلي نو ټایم باید صحیح وي. دلته ټایم خو ما صحیح کړلی خو دا زه خرابوم زه. صحیح شو؟ ما دې څه کوو. تاسو دلته اوس وګورئ 21 28 دی او 50 دی. دلته چې کوم دی که ما سره دا ټایم دی 21 شپږ 15 یعنې دا کینډل چې کوم دی دا په 10 ختمیږي 3 منټه او 38 سکنډه بعد. نو باید دا چې کوم دی دا زه باید دا 5 منټ کم. صحیح شو؟ دا زه باید 10 کم دا باید 0 کم. خو صحیح شو؟ دا کینډل چې کوم دی دا به په 10 منټ 21 او 10 منټه باندې کلوز کیږي به. او اوس دلته څو دی؟ دلته 26 دی 26 منټه دی. نو دې کینډل کې چې کوم دی اوس 3 منټه شته دی. اوس وګورئ 3 منټه شته دی. اوس وګورئ 20 شولو اوس 3 منټه شته دی. نو باید چې دا ټایم باید ښه صحیح وي. صحیح شو؟ خو تاسو دا کلیک کې دا مثال کو غواړئ یو منټ لپاره ټریډ واخلئ دلته یو منټ شو غواړئ 3 منټه غواړئ 15 منټه مثال 15 منټه شو. مثال تاسو د انټري واخیسته 15 منټه پورې 15 منټه بعد به تاسو رزلټ معلومیږي چې تاسو وین شو یا لو شو. کو تاسو دا سیټ اپ صحیح کوئ څنګه دا اوس ما صحیح کړو تاسو د ټایم سره. نو دا کاپي ټریډ لپاره سیګنل لپاره باید چې دا ښه صحیح وي. صحیح شو؟ بیا هم څه مشکل دغه وي ما ته کمنټ کې ووایئ هېڅ خبره نه. صحیح ده؟ راځئ تاسو سره زه اوس یو ټریډ اخلم هغه هم د ټایم باره کې چې تاسو په دې پوه شئ. کو نه زه ټریډ به انشاءالله بیا واخلو دلته خو هغه میلاویږي خو زه ما یو دا وګوره ما 15 منټه لپاره دا ډاون واخیستو. صحیح شو؟ دا نارمل چې کوم دی زه ټریډ داسې نه اخلم زه دا اخلم دلته زه وارخطا هم شوم خو څه خیر او بیا هم زموږ انټري ښه ځای کې لګېدلې ده. دا به بیا هم بل کینډل چې کوم دی هغه به ریډ جوړېږي دې نه بعد. ویډیو خو لږ اوږده هم شو خو زه ستاسو پوهې دپاره که اوس د بل انټري هم زه واخلم که نه مثال د بل انټري هم زه اخلم خو دا یو منټ بعد به دا کینډل کلوز کېږي به. ما بل انټري هم واخیسته. صحیح شو؟ دا انټري چې کوم ده دا به په 10 باندې ختمیږي او دا انټري چې کوم ده که نه دا څنګه ما وختي هغه 15 منټو ستاسو د پوهې دپاره ما دا انټري واخیسته. صحیح شو؟ خو دا انټري چې کوم ده که نه دا اوس زما خپله انټري ده 10 دلته څو دی 9 دی چې کوم دا کینډل کلوز شو که نه کلوز شو دا انټري به اتومیټیک کلوز شي او دا چې کوم ده لږ اوس 3 منټه شته دی. ګورو څه کېږي. راځئ ما سره د اخره وګورئ. دې نه بعد چې کوم کینډل جوړېږي که نه هغه به ریډ جوړېږي. ښه صحیح شو یا خود منګ ویل شو. صحیح